ای د عشق له دین منکرو کافرانو، ای د عشق له دین منکرو کافرانو، صدقه شئ له دوو سترګو د خوبانو. او دلته هم پروت د غټ بوت غاړه کې تبر، او کار کړی ابراهیم دی د بوتانو. او ستا دیدن د لنډ شپې د سهار لمونځ دی، ستا دیدن د لنډ شپو د سهار لمونځ دی. قضا کیږي همیشه له غافلانو. او په سپوږمۍ د 14مې سپي غپېږي. او دا بیت هم رانه شو. او یو دا به ایسته که یو ملګری ما ته ښه دی یای بسمله، یو ملګری ما ته ښه دی یای بسمله، له زرهاو قریبانو او خپلوانو. او زمونږ د چم جونې په بام کې تیارو ته ګوري، زمونږ د چم جونې په بام کې تیارو ته ګوري. د انقلاب له لاسه دلته چایاري ونه کړه، او د ښکلو عشق کې نږدې کفر ته وتلي وو مونږ، خو مګر دوی را سره هېڅ مسلماني ونه کړه. چې مزه ستا له ننګو واخلمه، د امن کیف هم له لمبو واخلمه. او دا جنازه زما د ارمان د بڼو، زه خپله اوښکه په اوږو واخلمه. او سختنه وبکه خو خوند راکوي چې دا ستا نوم هم په پښتو واخلمه. او غږیز پیغام د مسنجر کې ساتم، ستا له خبرو هم مچو واخلمه. او زه یم بسمله هغه باغي مولوي چې جنگ د سترګو په پیسو واخلم. زما د مستې ملنګۍ او لیونتوب وطنه، زما د مستې ملنګۍ او لیونتوب وطنه، زما د ښکلې مینې ځایه پېښوره یاره. پریشان پروت سر د ایښی د شمشاد پر غیږ کې، ای له پردیو او له خپلو مروره یاره. او د تا د ښار په کوم یو ګوټ کې چې چاودنې کیږي، یوه چره یې خامخا زما په زړه لګیږي. او ستا توده غیږه به پرې نږدم د رقیب له قصده، مرګی مې لګي خو دا ستا بېلتون مې نه لګیږي. او د خدای له کوره مو بلا موده پښه نیولې، له خپل مولا نه خفه نه یو، امنیت خراب دی په جماعتونو کې تکبیر اورو، خطر هم وینو، د آخرت په بازارو کې هم حالت خراب دی. او شومه له خدای سره خبر په نیمایي کې پاتې، شومه له خدای سره خبر په نیمایي کې پاتې. ښکلي منځونه مو رنګین شول د زړګي په وینو، او شول مو په خوله کې تسبیحات لکه ګل پاڼې پاڼې، سپینې سجدې مو تکې سرې شوې د تندي په وینو. او عبدالرحمن بابا به خود روحاني کډه کوي چې په لحد او هدیرو کې هم چاودنې کیږي. او د ښه سړي قبر بسمله د جنت روضه وي، نن په جنت د پښتنو کې هم چاودنې کیږي. دا نه د نسخه پېښور پښتو تا به نازوو چې کراري شي، تا ملا ته ودوو چې کراري شي. او دغه ژوند مو د فاسد لمانځه په څېر دی، دا به بیا راګرځوو چې کراري شي. او امن نشته، د کفن دکان هم بند دی، مرګه موږ خپله درځو چې کراري شي. او موږ خپل زړونه امانت له ښکلو واخلو، موږ خپل زړونه امانت له ښکلو واخلو، بیا یې بیرته ورکوو چې کراري شي. او پیښې باد او مونږه څانګې یو بسمله، بس دا فکر کوو چې کراري شي. او بل غزل چې قسمت مې مخې ته دیوال دی، بله لاره نشته، بس بې دا ستا له پرېښودلو بله چاره نشته. دا ستا په لاس زما د کور د دروازې ټک ټک ټک، په دې دنیا کې تر دې ښه سندره یاره نشته. او باید د یو کال غزل کار دی د 5 کلونو، خو د هنر دپاره څوک دومره بېکاره نشته. او که یې ونه وینم په خوب کې د یو چا په شکل، که یې ونه وینم په خوب کې د یو چا په شکل، د پېښور د ښکلولو بله لاره نشته. او بسمله پام په ملنګۍ کې در نه ځان ورک نشي، کچکول د شته په کچکول کې د هنداره نشته. ډېر ښه دی، بسمي صاحب ډېر ښایسته. نور به دغه کتابچې ته ورسېده. کتابچې مو په یاده کړو، درته څه یاد یې مو ووایو. وخت ډېر تنګ دی،
د دیدن مونځ هم مکرو دی خو ته مزه قضایي پکې روا ده او د پښتون اسلام ټول ظلم دی په ښځه د پښتون اسلام ټول ظلم دی په ښځه کې یو څه مسلماني پکې روا ده بالکل همداسې ده د پښتون اسلام ټول ظلم دی په ښځه کې یو څه مسلماني پکې روا ده او دا اسلام دومره سخت نه دی ملا جانه داسې لږ لږ عاشقي پکې روا ده دښته ده که نه او دا دنیا به لعنتي وي ای بسم الله دا دنیا به لعنتي وي ای بسم الله مګر ښکلې زندګي پکې روا ده دا یو غزل ده نه یم ټول دانه دانه یم او ښه ډېر یم ځان پسې ذره ذره یم او ښه ډېر یم ان جنت ته مې هم زړه نه کېږي هرو ان جنت ته مې هم زړه نه کېږي هرو زه له ښکلو نه خفه یم او ښه ډېر یم او جمرو کې مې شیطان په ګلو ویشتی په جمرو کې مې شیطان په ګلو ویشتی لنډه دا ده چې ساده یم او ښه ډېر یم او چې اور واخلم ستا د سترګو له خماره چې اور واخلم ستا د سترګو له خماره بیا په خپل لوګي نشه یم او ښه ډېر یم په توبې د عاشقۍ باندې بسم الله زه ختلی همیشه یم او ښه ډېر یم دا په زړه مې څو څو ځله کړوده شو وظیفه مې مکمله کړوده شو او دا پردي راوړي بالکل نه خپلېږي سر د لاندې مې څنګه لګوده شو ارشاد دی دا یوه قطعه ده ارشاد مزه د زندګي له شپو او ورځو وکړه مزو د زندګي له شپو او ورځو کډه وکړه چې ښکلي بې سلامه په مونږ تېر شول ځای چې ځو او د ښکلو په محفل کې مو ارزښت له لاسه ورکړ د ښکلو په محفل کې مو ارزښت له لاسه ورکړ په ږیره کې مو سپین تارونه ډېر شول ځای چې ځو او د وخت هم صبر تمام شه مونږ به لاړ شو او ښکلي نه راځي ماښام شه مونږ به لاړ شو او ژوند پرست د پیتوګرو شو هلکه کې میخانه کې شیخ امام شه مونږ به لاړ شو ما ته د خپل یو بیت را یاد کړ ملا دعا ته حاجت نشته دی چې ټول پاسېږو ښکلی چې پورته شو مجلس په اختتام ورسېد ارشاد اورو جي او یو غزل ده ارشاد چې عقل د خره زړه د زمري وي که انسان هم وي نو خوی به یې د سپي وي ټول اسلام وي په ښځه جاري کړی ټول اسلام وي په ښځه جاري کړی د افغان هم عجیبه مسلماني وي او د اسلام دین به د کفر د خندا شي د اسلام دین به د کفر د خندا شي چې پښتون پکې د خپل وخت صحابي وي او ان د خدای تر دیدن پورې به طالب یم ان د خدای تر دیدن پورې به طالب یم په جنت کې به زما دستار بندي وي او په دنیا کې که خوږ شی وي ای بسم الله یا به علم یا به عاشقي یا به علم یا به عاشقي اورو جي بس اور دي شي د هر واکدار پسې جامې دا شتمن وطن او تاریخي جامې خپل د توافونو ته خفه یم نشته په اختر کې د کار کې جامې ارشاد جي درمان صاحب د شعر یو شعر به د ما خپل فرمایشي ما خپلې مور ته لیکلی ارشاد هغه به ډېرو کسانو سره شریک کړم چې مور یې مړه ده کبر دې نه کېږي توبه له ناشکري ملګرو څو مې چې مور مړه ده ژوند خوند نه راکوي ملګرو او که جنت هم وي خو چې مور دې په کمري ملګرو ورکه دنیا شه که فاني ده که باقي ملګرو دنیا فاني وه اوس یې نوره هم مزه ولاړه مورکۍ مې څه شوه دا په کومه دروازه ولاړه او بې موره هم دنیا ودانه ده خو خوند نه کوي بې موره هم دنیا ودانه ده خو خوند نه کوي زندګي هغسې روانه ده خو خوند نه کوي غم په خپل ځای مګر مینه مې ژوندۍ پاتې ده ګلبشره هم را باندې ګرانه ده خو خوند نه کوي ګرانو ملګرو د ځواني مزه یې اوبو یوړه لاړه زما د زندګي مزه اوبو یوړه او د مور راتګ خونې ته ځان ته یو کیفیت درلود
د مور راتګ خونې ته ځان ته یو کیفیت درلود، د دروازې غږ د جنت د ساز لذت درلود. چې ګرانه مور به راسره په دسترخوان ناسته وه، وچې ډوډۍ به هم د شاتو حلاوت درلود. د زندګي شیبې اوس هغسې په شرنګ نه راځي، ما ته د مور په شماره باندې اوس زنګ نه راځي. او څه زهرجن ترخه وختونه مې یوازې تیر کړل، غرونه درانه درانه غمونه مې یوازې تیر کړل. او چې زړه مې غوښتل هغه شعر هم خیال په لاس را نه کړ، د بې مورۍ د داغ دردونه مې یوازې تیر کړل. بسمله خپله شاعرۍ ته مې هم قار راشي، دا نازک خیال به مې نو څه وخت کې په کار راشي. بس چل مې وکړ، زندګي مې وکړه، خپل ځان مې تېرېست، خوشحالي مې وکړه. او هسې اخلاص هم دلته نه و په کار، هسې اخلاص هم دلته نه و په کار. ته ما ته ګوره عاشقي مې وکړه، او ښکلی مې څنګ ته کېناست، پورته شومه، سخته بې ځایه بزرګي مې وکړه. او ژوند تېرول دومره مشکل هنر و، د خرو او سپیو سلامي مې وکړه. ژوند تېرول څومره مشکل هنر و، د خرو او سپیو سلامي مې وکړه. او بسم الله دا غیرت نه یې بل څه ووایي. عشق چې توفان وکړي نو دین او ایمان ولرزوي. عشق چې توفان وکړي نو دین او ایمان ولرزوي. دا د خدای فضل دی چې ښکلو ته سجده نه کوو. زه د لاهو شمه د مرګ په سیلاب، بیا د صفه د مینتوب نه راځي. او دا انتظار ولې دی وډار شومه، ته چې آنلاین یې ما ته خوب نه راځي. مرګی حق دی، خدا خوند نه کړي بسمله، چې د تره زوی د ژوندی او ته مړ یې. د دې سره نور شعرونه نشته. دغه یو ازم چېرته مجلس کې ویلې وه، بس خلکو ته خوند ورکړی. او زړه مې بیرته نه راکوي، سترګې د بدپورې دي. زړه مې بیرته نه راکوي، سترګې د بدپورې دي. ما نه د دنیا کارونه پاتې دورې دورې دي. او دا خو یې زمونږ سترګو کې خاورې اچولې وې، ما خو ویل چې دا یې په رنجو باندې راتورې دي. او نه یم منصور، خو د ملا دار په خوب وینمه، بېله نالحقه دلته سل خبرې نورې دي. او پرېږده چې دا نوم د مجازي مینې هم وګټم، هسې هم په ما باندې سل نور نومونه پورې دي. او نه یم منصور، خو د ملا دار په خوب وینمه، بېله نالحقه دلته سل خبرې نورې دي. او نوش جان بسمله په حرام، پټکي سنت شمله، سترګې د بزرګه په پردیو رنجو تورې دي. عشق ناروغي ده او د زړه مشکل دی. عشق ناروغي ده او د زړه مشکل دی. خبره دا ده چې ډېر ښه مشکل دی. او غریبي ښه ده خو تربرونو کې نه. غریبي ښه ده خو تربرونو کې نه. لیلا خوږه ده خو واده مشکل دی. او غریبي ښه ده خو تربرونو کې نه. لیلا خوږه ده خو واده مشکل دی. قطمیر جنت ته ځي نه خر د عیسی، انسان کول ګورئ د خره مشکل دی. او بسم الله یو ښکلی دی هم یار نه شو، هېڅ نه پوهېږم تا کې څه مشکل دی.